د مهربان خدای پر سپیشلی نامه د کابل نیوز اوریدونکو السلام علیکم په دې لچې خو اخوالري درنو اوریدونکو د حکومت له خوا د موازی ادارو را منځته کول د ملي شورا او یو شمیر نور افغانانو غبرګونونه او سره پرورید د ملي شورا غړي وایي چې د اداري اصلاحاتو کمیسون د نوي رئیس پر سر د ولسمشر او اجرایه رئیس ترمنځ د اختلافاتو نتیجه دا شوه چې ولسمشر د اجرایه ریاست لپاره یوه بله اداره رامنځته کړي او څو تنه یې د والیانو او معینانو په توګه وګماري. شنونکي د حکومت وروستۍ ګمارنې د وړتیا له مخې نه بلي او وایي په امنیتي برخه کې د اصلاحاتو لپاره د دولت د دغه ډول یوې نوې ادارې او یا هم د وزارت تر کچې پورې د یوې نوې ادارې د ملي امنیت شورا تر څنګ د یوې بلې موازی ادارې رامنځته کول دي چې دا به په کارونو کې خنډ رامنځته کړي، نه دا چې د کارونو د اصلاح لپاره څکه اقدامات وکړی شي. دغه ډول ګمارنې او د دې تر څنګ بیا هغه لویه ستونزه چې افغان ملت ورسره مخ ده، هغه دا ده چې ګویا کاري خوندیتوب څومره په حکومتي او دولتي ادارو کې شته ده. داسې ځوانان، داسې پر کارپو ځوانان او کسان شته چې تر اوسه پورې له کلونو کلونو، خصوصا له دوو کلونو راپدې، دوه نیم کلونو راپدې خوا له اسنادو سره ګرځي خو څوک وظیفه نه ورکوي. خو بیا داسې کسان مونږ پیژنو چې یو کس په درې او یا هم په څلورو وظیفو هم ګمارل شوی دی او دنده ترسره کوي. دې ته ورته نور مسایل شته چې په خپرونه کې له خپل درانه میلمه کاغلي انصاري صاحب سره بحث لرم. ستاسو ملتیا هم غواړم. انصاري صاحب سړی مشی ښه راغلاست. سلامت اوسئ جبران صاحب. تاسو او د کابل نیوز ټولو لیدونکو اورېدونکو ته السلام علیکم ورحمتالله. علیکم السلام. تاسو بیا هم ستړي مشی. ورو ورو دغه باورونه زیانمنېږي که هغه په وړې کچه اوسي او هم یا په غټه کچه اوسي. په زرګونه داسې ځوانان شته چې واقعا هم اوزګاره دي او د لیسانس، د ماسترۍ، آن د دکتورا له اسنادونو سره د هر وزارت، د هرې ادارې تر شا پورې درېدلي او دروازې ټکوي خو وظیفې ورته نشته. خو بیا دې ته څنګ ته بیا دغه ډول ګمارنې چې رښتیا هم د خلکو باور زیانمنولی شي، اصلي علت یې څه ده؟ هماغه اصلي علت او یا هم هغه اصلي ریښه چې د حکومت ویش ده که نور علتونه هم شته؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو د نو ګمارنو په اړه تشویشونه څرګند کړل، هغه تشویشونه او جدي نیوکې چې د افغانستان ویاړلی ملت ورسره مخ دی او د ګډ حکومت د رامنځته کېدا نه تر ننه پورې د دوی د ناکردو او سیاسي او اداري جنايات او زورت فساد نه وایم، دي تستر جنايات وایو. د دغه سترو سیاسي، امنيتي او اداري جنايات لامل د افغانستان ملت هر ورځ د مرګ کومې تزي ګوري. د لایزال خدای جل الله شنه فرمان دی چې هغه فرمایي بسم الله الرحمن الرحیم، ان الله یامرکم ان تؤدوا الامانات الى اهلها. بشک خدای تاسو ته امر کوي چې امانتونه خپل اهل ته وسپاري. د دغه حکومت دراتګ نه ترننه پوري دغه الهي فرمان ته هیڅ پاملرنه نه ده شوی، بلکې د دین مخ کې چې دوی کوم انتخاباتي ټیمونه جوړول پاغي کې ورته پاملرنه نه وشوي. هغه څوک چې ځان د نړۍ ستر متفکر او مفکر بللو او دویم مفکر ګڼل کېدو د یا د یوې مجلې د فرمایشاتو او یا خپرونې په اساس او یا هم پر اختیا داسې وه، هغه ځان ته داسې یو څوک د لومړي مرستیال په توګه وټاکه چې هغه د افغانستان څه چې د نړۍ په کچه ستر جنایتکار او خونی او قاتل انسان. خو محکمې نه ده ثابت کړی انصاري صاحب، داسې خو ډېر تورونه شته په ټولو، تاریخ ګواه دی، مستند فلمونه شته، د خپلې ویناوې، د افغانستان ملت. کاشکې محکمه داسې محکمه وای چې هغې د افغانستان د ملت د ګټو په اساس باندې د الهي شریعت
او د افغانستان د قوانینو په اساس پریکړې کولای انصاری سبي اساسي قانون پر بنسټ او نورو قوانینو پر بنسټ هر هغه تورن یا تورن شوی د خلکو له لوري تر هغه وخت پورې تورن نه دی چې ګویا محکمه پرې فیصله ونه کړي نو ولو که هر څه شوي اوسي په دې ملت کې ته هم پوهېږې زه هم پوهېږم ټول ملت پوهېږي هم دوی هم پوهېږي چې مونږ څه کړي دي که نه خو د اساسي قانون پر بنسټ باندې دوی تورن نه دي ځکه چې دلته هغه اړخ یې قانوني اړخ ده بیا هم په همدې مسلې راځو که اجازه مو سلمړنۍ اړیکه به واخلو لطیف ورور مونږ سره په لیکه کې ده مهرباني ګرانه ستړی مشه جناب جبران صاحب سلام به شما علیکم السلام سلام به میمان برنامه شما و علیکم السلام سلام به تمام نمتنه عزیزم تقدیم میکنم ببینین جبران صاحب تعینات رئیس صاحب جمهور مونه عزیزه میته که یعنی یک وزارت دفاع را نو همی تشکیل کرد این چیزا نتیجه نداده است نتیجه نمیته عزیزه کم تشکیلات ها کرده عزیزه کم تعینات کرده به خود وزارت دفاع تعینات بکنه افسرهای ارکان هر کسایی که مسلکی هستند تجربه دارند 35 سال عمر خود صرف کردن در اردو اونا را تغییر و تبدیل بکنه غیر مسلکی ها را از وزارت دفاع وزارت داخله از امنیت خصوصا از این سکتور سه سکتور امنیتی دور بکنه به عوض اشخاص سه منصبای فامیده ولیده تحصیل کرده را تعیین میکرد بسیار خوب نتیجه میداد. حالا مشکل در خود سکتور امنیتی خود ما اول در خود شخص وزیر دفاع ما مشکل است. ببینیم در 400 بستر انتحاری میشه بچه وزیر دفاع و ایت نام داره دارتر از زموجه هلیکوپتر را کمانده میکنه از قوایوی نشست تریزانی میکنه به سر بام 400 بستر بچه خود میکشه دیگه کسا را خود مجار جور کرده بود تیره مادر ازاییده بود تیره کشید برد وقتی که یک وزیر دفاع یک مملکت به این اندازه خائن باشه خیانت بکنه دیگه از این ما چی تا متوقع داشته باشیم خواه خیر برتتید و این تعینات هم که کده سی یک فیصد نتیجه نمیده غیر از اینکه مشکل به بار میره درد دوا نمیکنه و نمیفهم که رئیس صاحب جمهور خود از این نمیفهم یا این مشاورین درستی را رهنمایی نمیکنن دسته نظامی مملکت تباه شد مردم از گشنگی میمره و این دروازه بنده است اجراءات قطع نیست فقط فرمان صادر که فلانی در فلان جای مقرر شد تبریک باشه و این چیزایی درد دوا نمیکنن تشکر جناب ما امیدوار هستم بله تشکر میکنم جناب لطیف صاحب مهم مسائل ته اشاره وکړه چې هیڅ ډول فایل نه لري کار اختیار هم هور دی امنیت دی تامین او یا هم د رغند اقدام لپاره سکو سینو په خپل امنیتی سکتورونو کې باید هغه ډول تغییر او تبدیل راشي چې اختیار هم د ملت په خوخه اوسې د ملت ځوابونو ته سوالونو ته باید ځواب پکې ووموندل شي آیا رښتیا هم په دغه ډول تبدیلیو په دغه ډول ګمارونو باندې سمزه حل کېدای شي کنه انصاری صاحب جواب ورکړي بیا هم یو اړیکه لرو میر سردار زدران صاحب مونږ سره په لیکه کې ده زدران صاحب سړی مو شه مهرباني جبران صاحب تاسو ته انصاری صاحب ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم علیکم السلام بیا دې سړی مو جبران صاحب ګوره په قانون اساسي کې ویل دي چې کوم قوانین چې د اسلام خلاف یا مردود دي دا چې محکمه حکم نه دی کړی دا مردود دي ځکه مردود دي چې په مشهود جرم کې محکمه حکم ته ما تحت نشته جرم مشهود دی چې چا کړی دی هغه چې څه شی کړی دی اول معلوم چې څه شی کړی دی مشهود جرم دی چا نه پټ نه دي نو دې کې محکمې ته څه ضرورت دی دا یوه مسله بل قانون اساسي د قرآن نه د اسلام نه متبار نه دی اسلام یو څه وایي او قانون اساسي بل څه وایي آیا مختارجی اسلام ته ورکو که قانون اساسي ته ورکو دا مې پوښتنه ده او بله پوښتنه مې دا ده چې اول ورځې نه په کمپاین کې رئیس جمهور وویل چې زه به په قانون اساسي باندې معامله نه کوم که په قانون اساسي مې معامله وکړه نو زه ستاسو د بچیانو باندې معامله کولی شم رښتیا چې هم یې په قانون اساسي معامله وکړه هم یې د افغانانو په بچیانو باندې معامله وکړه دو سوه میلیونه یوروی واخیستي هغه چا چې د خپل مور زوارت خرڅ کړي وو هغه چا چې خپل کرو کور یې ګرم کړی وو اروپا ته خو ډېرو ستونزو رسېدلي وو د اروپا سره یې تعهدات خو دوه سوه میلیونه ډالره باندې وکړو یورو باندې وکړو چې بېرته یې راولېږه د دې خلکو سره خواخوږي نه لرم نو چې د مهد غریب د زوی سره خواخوږي نه لرې خپل زوی ته خپلې لور ته په امریکا کې ښه پوهنتون ګوري په امریکا کې ورته ښه
وظیفه ګوري یا ویسره افغانستان خو یزم تر کړی دی ازم پرې خی دی هغه به ومن افغانستان ته زه د دې سره خواخوږي نه لرم دی ما بچیان خولي خاص افغانستان ته خو دا ورته زموږ په بچیانو باندې مابله وکړه او په قانون اساسي باندې مابله وشوه قانون اساسي رئیس جمهور ته حق ورکړی دی چې ځینې ادارې وټکي خو دا حقیقت نه ورکړی چې وزارت وټکي وزارت یا ولایت تشکیل دا به د پارلمان له منظوري واخیستی چې قانون اساسي هم داسې وایي چې که یو نوی ولایت تشکیل کېږي نوی وزارت جوړېږي په هغې کښې باید د پارلمان نه حتی ولسوالي ایښلې ده که یوه نوې ولسوالي جوړېږي د پارلمان نه باید رایه واخیستی شي که وزارت جوړېږي د پارلمان نه باید رایه واخیستی شي که ولایت جوړېږي د پارلمان نه باید رایه واخیستی شي د پارلمان نه رایه اخیستل شوې نه تشکیلات هم جوړ شو بیا زموږ د اقتصاد دا تقاضا کوي چې د یوه وزارت بودیجه زیاته شي پوښتنه مې دا ده د اکثریت نه که آیا زموږ اقتصاد دا تقاضا کوي که دا یوه معامله ده ډیره زیاته مننه کوم زدران صاحب مهمو مسئلې ته مې اشاره وکړه انصاري صاحب حتما خپله تبصره پیل لري خو تخنیکي همکاران د یوې لنډې وقفې اشاره کوي درنو لیدونکو ستاسو ملتیا غواړم ستاسو نظرونه کولی شي خپرونه نوره هم بډایه کړي او واقعیتونه بربند شي ستاسو په دې تماسونو په هیله بیا راګرځم